الله الرحمن الرحيم دیر میں فلکیات در درس میں برتین دے علاقہ مخی سا تاریخ موضوع غرض و واضحین کی رشب ہو نن ابعاد سلاسہ و باقی اصطلاحات جو ابعاد سلاسہ سے طوئی طول عرض غمہ لمبائی چوڑائی او گہرائی طول عرض غمہ ورکسی اصطلاح دا نقطہ ندلتا یو دا جدید فلکیاتو نقطہ دا خط دے سطح دا او جسم دے او یو دا قدیم فلکیاتو اصطلاح بدلو نقری دوانو کے فرق دے قدیم فلکیات دا نقطی معنی دا سی کئی چھے عرض لا یقبل قسم لذاته اصلا نقطہ اغا عرض دے چھے دا قابل دا تقسیم ندی نطول لری نعرض لری نغمق لری علاکہ نقطہ بنو دلواری لری نبا پلنواری لری او نبا جورواری لری حق نطولن تقسیمی گی نعرضن تقسیمی گی او نا غنقن تقسیمی گی نقطہ دیتا وین دیتا دیتا دا نقطہ دا ندیکی او گدواری کم دی او دیکی چوڑائی کم دا او پدی کی گہرائی کم دا نشتا دا البتہ دا سبع الشداد دیکھنا دم دا سی مانا کرے دا ان لم يقبل القسمه فنقطه تشرت ما قبل بي قسمته فنقطه ما دام ابتدا وان قبل في جهه فخط او في جهه تقسيم قبلي بالجدول كي ندا خط او جهتين فسطح او كدو جهات كي قابل للتقسيم بالجدول كي بالجدول كي ندا سطح دا او الجهات فجسمنا او که پټول جهاد کې قابل د تقسیم نه دا جسم دی او بدواری کې تقسیمي دي لنواری کې تقسیمي دي او جورواری کې تقسیمي دي یعنی او بدواری هم لري لنواری هم لري جورواری هم لري نو دا جسم دی نو ګور دا د قدیم فلکیات والا د نقطې سمانا کوي دا عرض دی چې قابل د تقسیم نه وي خط دا عرض دی چې یو طرف ته تقسیم قبلې او بدواری هم لري او بدواری ګوره دا نقطه ده دا نه اوږدوالې لري نه پلنوالې لري نه ژوروالې لري دا خط دی خط نو دا خط اوږدوالې لري او پلنوالې نه لري دا خط به ستاسو طرف ته داسې راکاږم نو دا اوږدوالې لري او پلنوالې نه لري ټولن تقسیم قبلی تو عرضن او عنقن تقسیم نه قبلی اما ساده ده به ذکر وشه دغه مشکلې د کور سطحه قدیمو فلکیاتو والا د سطحې معنا کوي دغه عرض دی چې طولن هم تقسیم قبلی عرضن هم تقسیم قبلی او عنقن تقسیم قبلی او جسم جسم بدودن هم تقسیم قبلی عرضن بم تقسیم قبلی عنقن بم تقسیم قبلی د دې د وجه نه دوی د جسم معنا داسې کوي والجسم ما له ابعاد ثلاثه جسم هغه دی چې هغه ابعاد ثلاثه لري طول هم لري عرض هم لري او عمق هم لري خو موږ چونکې دلته جدید فلکیات پړاو د دې د وجه نه موږ په خپلو اصطلاحاتو باندې ځو ځکه بعضې وخت کې دا اصطلاح زه ذکر کړم نو بعضې چې کوم پویه کسان وي نو هغوی اکثر وي دا یې څنګه تعریف وکړه نو دا خو د جدیدو فلکیاتو اصطلاح ده او بل هم موږ له راځي خو ځینې شیان موږ له نه راځي دلته به د نقطې معنا څه کوي د نقطې همغه معنا د نقطې بله څه معنا نشته دی دلتم د نقطې هغه معنا نقطه چا ته وایي دغه عرض ته وایي چې ابعاد ثلاثه نه لري نه طول لري اوږدوالې نه عرض لري نه عمق لري جوروالې خط د خط تعریف دته کوم خو دلته به یوه قاعده یاده لري قاعده دا ده چې دا اصطلاحات د الجبري دي یا د علم هندسی پا
فالجبرة كي هر شيء ده نقاط مجموعية، هر شيء ده نقاط مجموعية، هر شيء ده نقاط نجوم. مشداد الجبري استلاد ندا خطم ده نقاط نجوم. دابم ده نقاط نجوم. دابم ده نقاط نجوم. دابم جوم. دابم جوم. دام دام تقول. مشداد قيد ده يادا كوس بتعريفات سامي. خط چاته وای د نقاط او داسې مجموعات شغیل رنه مبدا وی او نه منتها د نقاط او داسې مجموعات شغیل رنه مبدا وی او نه منتها نه ابتدا لري او نه انتها لري د کدو ګورکان د نقاط نه جوړ دی داخل هلکه مختلف نقطې چې راجم شي داغینا خط جوڑی گی دید وجینا دا نقطی مانا شرب التحذیب و غیره کی طرف الخط نقطه سے تو طرف دا خط دوائی نقط دا مختلف و نقاط و نجور دے خواه گورا دو گوری دا مختلف نقطی دی کنا خط نقاط آغا مجموعة چه نما بدا لري نما انتها لري او بطول كي تقسيمي بطول كي تقسيمي يا طول لري طول موري سيب دا خط ده دا نما بدا لري نما انتها لري مانگا دسي نشوه لري چه دا دي ديزي نشرو شوه ده ندائي ما بدا شوه او پا ديزي بان ختم شوه ده ندائي منتها شوه و سما خبر داده که دا تاریخ دا خط نده دا تاریخ دا قطعی خط ده بعضی خلق دا جدید و فلکیات کتابون شده بوری دا تاریخ که یوی خط غیط وی چه دا نقاط مجموعوی و نم ابدال لری و نم انتها لری نا دام ابدال لری و دام انتها لری چه دا کم غیر شروع شده و اقا غیر مبدا شوا مبدا شده و جای افتیلا دفعه مبدا شو او چه پا کم زیبان ختم شو دای منتها شو او طول بلری او عرض او نمق بنگلی پا تاریبانی ورسی دای دنوقات داسی مجموعه چه هم مبدا لری هم منتها لری طولن بتقسیم قبلی او عرضن او انقن بخیل سی شو سطحه سطحه ستوائی نتا تماوی لیلی جبا الجبرہ کی هر شید نقاط مجموعی سطحه ستوائی دنقاط داسی مجموعہ چی طولنم تقسیمی گی عرضنم تقسیمی گی تو عمقن تقسیم سی لکدات تدیع و شکل دی دا سطحه دا دا طولم لري دا ميدون شو او دسي دسي دا عرش شو که يو سره چاره رواج او دا قدل کما پده بورد بانه دا لکیر راق کلی دا يو نره هلکا پراتای در دومره میشه دادغا او گد پکنه نرهی نده مطلب داره چه در جبرواله تیزون باشن جبرواله نرهی نرهی پراتهی نو چه بیو کسی تو چاره رواله نو دسی دسی بنیم اولیشی او بیو کسی دسی دسی بنیم اولیش نو چه داسی داسی دینیم کنو در دودن تقسیم شو او چه داسی داسی دینیم کنه دا عرزن تقسیم شد نتودن بم تقسیمی گی عرزن بم تقسیمی گی رمقن بنا تقسیمی گی او دا با دنقاط مجموعی دنقاط داسی مجموعی چه تودنم تقسیم عرزنم تقسیمی گی رمقن بنا تقسیمی گی سطحه دا وشوه جسم
د نوقاتو داسې مجموعات تا ته ما ویلي دي دا ټولې د نوقاتو نه مجموعې د نوقاتو داسې مجموعه چې طول هم لري عرض هم لري او عمق هم لري لکه دا کره چې کومه ده دا جسم دی جسم دا کره جسم دی دا طول هم لري او عرض هم لري او دا عمق ژوروالی هم لري ولې دا خو ډېره پیړه ده نو د دې ځینه واله تر ودیزې پورې دا ټوله فاصله ګهرایي ده که نری پراټه چې راواري پای کې چرته نه لکه ګهرایي خو چې داسې وړسته نه راډي هغه اخوا دي وشي دا دلیل دې خبرې ده چې ددې ژوروالی نشته دی تاسو اوس ماته سې چپیناست دا شی نه دی دا شی دا طول هم لري عرض هم لري او څه هم لري دا کتاب طول هم لري عرض هم لري او دا پیړوالی نه دی موټی موټی چې ورته وایي موټی دا موټی دغه موټی چې کومه ده دا پیړوالی دا ژوروالی دی یو شی موټی نه لري نو بس پوه شي چې دا ګهرایي نه لري دا ګهرایي کې نه تقسیم دی نه شو البته د کتاب دا پیج د کتاب دا پیج چې کوم دی نه دی په دې کې لږ اشکال شته طول لري عرض لري خو ژوروالی ستاسو د فهم لپاره وایم نو د دې د وجې نه جسم چا ته وایي د نقاطو داسې مجموعات چې طول هم لري عرض هم لري او عمق هم لري نو شرط التهذیب یا نور کتابونه وي ما له ابعاد ثلاثه جسم هغه دی چې هغه درې بعده لري طول وعرض وعمق طول هم لري عرض هم لري او عمق هم لري قطعه خط نو یو خو خط او یو د خط ټوکړی ټوکړه نو د خط ټوکړې ته قطعه خط وایي دا وروسته استعمالېږي لکه دا خط دی که نه دا په منځ داسې نیم کا دا په منځ داسې نیم کا نو دا قطعه خط شو د دې مبدا هم شته او د دې منتها هم شته چا چې کوم تاریخ کړی دا ولنی تاریخ په اعتبار سره صحیح شوه چې د خط تاریخ په داسې وکړي چې خط هغه دی چې د نقاطو مجموعه وي نه مبدا لري نه منتها لري نو بیا دا قطعه خط دا د نقاطو مجموعه ده دا بیا مبدا هم لري او منتها هم لري مبدا او منتها لري ولې نه لري دا خو د دې نه داسې فرض کا دغه شو دا مبدا هم لري او منتها هم لري تا ته ما ویلي چې دې کې دوه تعریفات شوي دي که نه بعضې خلک داسې تعریف کوي چې خط هغه دی چې د نقاطو مجموعه وي نه مبدا لري او نه منتها لري نو مونږ وایو چې یاره دا تعریف د خط ټیک نه دی دا به هم مبدا لري هم به منتها لري البته دا تعریف بیا د قطعه خط دی چې نه به مبدا لري او نه به منتها لري چې دا مبدان لري دا مبدان لري او دا منتها هم لري دا قطعه خط دا به نه مبدا لري او نه به منتها لري او چې تعریف داسې وکړي چې خط هغې ته وایي چې نه مبدا لري چې مبدا هم لري او منتها هم لري نو قطعه خط دا چې نه مبدا لري نه منتها لري چې د خط تعریف داسې وکړي چې مبدا به هم لري منتها بم لري نو قطعه خط دی داسې شو چې نه مبدا لري او نه منتها لري نو تعریف د خط دا په عکس د قطعه خط دی بس دا په عکس د چا دی د قطعه خط شعاع شعاع چا ته وایي شعاع خو په حقیقت کې د لمر رڼا ته وایي که د لمر رڼا یا د دې بلب رڼا چې لاندې داسې راپوهېږي
شعاع غيته ويشي مبدا لريكو منتهى نلو لقداشي لا مدام مبدا لري يا لكا خدا منتهى قرينو لري ولي دا قروان ديكا ديسر كيداسي دغه دې د قونه ده دا داسې روان دی نو د دې حد معلوم نه دی چې دا به کم ځای ته ځي نو مبدا لري خو منتها نه لري ځکه هغه طرف یې کلاو دی هغه طرف ته دا روان دی دا څه شی شو هلکه تاله چې ما کومه کرتي در کړې ده د خیر دې رایې وړه دوی د بې ورکو ځان نه به ته یو یو نه کېده نبی وتا سمه تعالی کا وای نکار ورته لگا سا بیشو دا چې دې سیما ته کې نه نه تاسو په تنه به یو څه څه وي او څه په نه چې دا پاره کې ډورې د مخه نه او څنګه سره نه مای کوم چې بیا په پښتو کې وي په پښتو کې کې نه شه دا سره دې دریسا آ او دا دې نه که تاسو څه شته دا ما مخې دوره کړې وه دوره کې یو تعریف لیکلې وو که نه عبدالماجد د دې نه بیا ځان لوباسئ دا وګوره دا دې ځینه تعریف موضوع غرض او واضح شروع شو بیا دې ځینې دا ابعاد ثلاثه نقطه ده خط دی صفحه جسم دی د خط اقسام خط و قطع خط و شعاع هم خط متوازی خطوط دائره قرا و تر قطر محور قطب جنوبی و قطب شمالی طول عرص پرشتا ہے نبی سے کم ملگوی خواہش لرائی گا نا جدی نیو باسے بے بختکار دے رسان شی ہاں دیتاس جدا کابی نیرا بسی بزی تم ضرورت ختم شو یہ نیزان لو باسے بس دقا دے او دقا با یادوائی ہم ایسی کرے نظری پر کیا ختم شی بے ومانگا دی کی امتحان ہے اسے لگتا کوس مکوس کا دو منن بتا سو دا زان لگ دا سو سکے ساسی با ساسی سوچی سی ایک سوچت کی سفتے کسو روپے کی ایک سوچت کی سفتے یا کسو روپے کی سفتے بیلی بیا زان بے کسو روپے کی سفتے دا دوانو طرفونو ته یو پیج وي که نه بس پیسې پیدا کوي روڼه او دا نوښکې ځان وباسئ نه بې به دې کافو نه بې غمایې د شپې نه بهم پلورئ او بیچې کېنئ نو مزه به درته ورکوئ اوس نو مزه نه درته وي نو که داسې بلې راته ناست یئ چې جمادات راته ناست یئ جمادات نو څه رڼه خوئ او نه څه وایئ شعاع مو پېژنده دیتا هم خط وای دا سی دو خطوط چی پا یو روخ روان وی حالت تعاقب تعاقب یعنی یو مخی وی یو بلا ورپسی وی دیتا سوی هم خط را حالا که دا یاد کئی خطا روز تو بزاویی رازی صحیح شوا نو بزاویو که بدا سخو پکار رازی چی هم خط سکوان آسان آسان استلاحات دی کسا نشتا متوازی خطوط متوازی خطوط داسی دو خطوط توائی چه پا یو رخ روان وی علال استوا روان وی و علال تعاقب وی پا یو رخ روان وی علال استوا وی وان برابر روان وی و علال تعاقب وی لکه داسی یو دسی که او بل دسی که دا دو خطوط دی پا یو رخ روان
او على الاستواء روان دي يعني دوانا برابر روان لسنك نش يو اقوى روان يو بلديك روان دي برابر روان وعلى التعاقب ندي يا كي بادي غريت يو مخيوي او بلدسكو دا متوازي خطوط وتر وتر ستوي وتر اغفت توي كيف دائرة دو نقطي خفل منس كي ملاوي وفا مركز نتيري فدائرة دو نقطي خفل منس كي ملاوي وفا مركز نتيري آسان دي آسان دا دائرة دا سركل انجلش لو دا سركل دا دائرة دا كنا دا دائرة شكما دا جدي دا قر شاكرة شكما خط دي كم محيط الدائرة وي محيط الدائرة محيط الدائرة كتابا للتلفون فروت دي علم العروس والقوافي باني بكلي شغل او يبت سعيد كلي كرميلي وسقان دي باخرة كيدا شيخ مساحان بازي روحاني رسالة دا الرياض الناظرة طالبا دا محيط الدائرة شكما دا دا دنقاتنا جولا دا نزبا يوا نقطة دلتا فارس بن دلتا يوا نقطة بدلتا فارس بن او قدي دوانو باني بخط راكا دي خط دو نقطي خپل ماسکي ملاو کړی دي خط دو نقطي خپل ماسکي په دایره باندې دي خط دو نقطي خپل ماسکي ملاو کړی او په مرکز تیر دی چې مرکز تیر دی د دې دایره په سنتر باندې تیر شوی دی وایي ګانته دابل د سیرا کارا یو نقطه دا ده یو نقطه دا ده دو نقطي خپل منسکي ملاو کړی په مرکز تیر مشو دی بل د سیرا کار دا درې خطوط دي هر یو په دایره باندې دو نقطي خپل منسکي ملاو کړی دی په مرکز باندې نه لري ندی ته وتر وي وتر بیا ساتي آسان دی وتر وتر دا اغا خط دوائی چه پا دائره دو نقطی خپل منس کی ملائی بی جو پا مرکز تیری دیکھ صرف یو تا کیسی واج داو پا مرکز بانی تیری نمانگا سنتر بدل تجو تراوالا لکا دا دمراوالا دا دی دیراوالا دائرة شوكا.
دا مرکزی نقطه شو. داسی خط چې په دایره باندې دوه نقطې خپل منځ کې میلاوي او په سنسر باندې تیرشي دره کپوګه دوه نقطې خپل منځ کې میلاو کړي یوه نقطه دا ده او بله نقطه دا ده او په مرکز باندې تیر شو نو دې ته قطر وایي نصفې قطر د دې نیمې حصې ته وایي دې ته راداسم وایي دا نصفې قطر یعنې د قطر نیمې حصې ته نصفې قطر وایي دا نصفې قطر شو دې ته راداسم وایي دیتا ریڈیس ہم ہوئی ریڈیس دری نظاموں نے دیکھا نا ڈگری نظام ریڈین نظام اور ریڈیس دب اور اس کو راش درجاتی نظام دری نظاموں نے دیکھا نو نسبی خطر شو رداس شو اور ریڈیس شو اور دیوتر تا ڈائی میٹر ہم ہوئی پینگلش کی بہر حال وتر داسې خط چې په دایره دوه نقطې خپل منځ کې میلاوي خو په مرکز نه تیریږي قطر داسې خط چې په دایره باندې دوه نقطې خپل منځ کې میلاوي او په مرکز باندې تیریږي نصفې قطر د قطر نیمې حصې ته وایي پاتې شو محور محور هم قطر دی په محور او قطر کې لږ فرق دی هلکه محور داسې قطر ته وایي که په دایره دوه نقطې خپل منځ کې میلاوي په مرکز باندې تیر شوی وي خو لږ فرق لري قطر به د کرې د حرکت سره حرکت کوي په محور د کرې د حرکت سره حرکت کوي نو مثال به څه شی مثال به دا کره ده که نه د دې په دې منځ باندې چې دا کوم خط تیر شوی دې ته خط استوا وایي خط استوا چې پوره نیمه دې خوا شي او پوره نیمه دې خوا شي او په منځ کې یوه کرخه که داسې راکه دې ته خط استوا وایي دا خط استوا دا رشته دی دا په دې منځ کې چې کوم لګېدلی دی دلته هم شته دلته دا خط استوا دی دا خو دلته دا چونکې قدیم فلکیات کی نبی و تا دغه نه وایي دا خط استوا ورته دوی نه وایي دوی و تا دایره معدل النهار وایي دې کې دا دې لیکلی دی سین کو هلکه معدل النهار هم سین کو که نه دې ته دایره معدل النهار وایي په دې منځ کې نو ته ماته دا ووایه چې دا خط نه دی دا خط په دې منځ کې دا وګوره په دې منځ باندې تیر شوی که نه دا سطحه ده فرض کړه سطحه زه بیا داسې فرض کړم چې دا دې کې نیم شو نو چې نیم شو نو یو نقطه دا شو بله نقطه دا شو او په مرکز باندې تیر شو وګوره د کرې د حرکت سره دا حرکت کوي د کرې د حرکت سره خو دا حرکت کوي که نه یاره ته ولې نه پوهېږي د کرې د حرکت سره حرکت کوي مدیتا قطر وای دسی دا قرره چه کما دا قرره دا داسی داسی دا غچی تیری دی لفظه با دا سرا لکی دا فرس با سرا لکی دا یا دا بلکل که مرکز دانه دا سکیر شوه ده دا خط که که مرکز دا سکیر شوه ده بلکل که مرکز دغه کومه دې کې دا چې یو می خبر کو نو دا بالکل مرکز ته رسي مرکز ته رسي تاسو چې په دې د پاسه دې یو می خبر کې نو مرکز ته ونه رسي نو دا خط پر مرکز باندې تیر شوی دی خو دا دې چې د کورې د حرکت سره دا حرکت کوي نو دا کو تر دې او محور دا په مرکز تیر شوی دو نقطې په خپل منځ کې میلاوي صحیح شو خدا دې چې دا به د کرې په حرکت باندې حرکت نه کوي لکه دا سیخه
دا سیخ نه دی دا سیخ دا محور دی ځکه دوه نقطې خپل منځ کې میلاو کړي یو نقطه دا شو بله نقطه دا شو دا هم داسې لکه دا پسې دایره فرض کړم دا یعنې دا سیخ نه دی دا سیخ دا سیخ نه دی دا سیخ دا دایره فرض کړه دایره په بل دا کوره تېل لري که صحیح شوه دا په کې منځ کې بالکل ورغلې نو ګوره د دې دایرې یوه نقطه دا ده او یوه نقطه دا ده دوه نقطې خپل منځ کې میلاو کړې او د دایرې په منځ باندې تېر شو خو دا دی چې د کورې په حرکت باندې دا حرکت نه کوي د کورې په حرکت باندې دا حرکت نه کوي ښځه په ځای باندې ولاړه معمولي شب دې ته محور وایي نو محور څه ته وایي دا هغه قطر دی چې د کورې په حرکت حرکت کوي کوری په حرکت یا دا کوره ارزویه د دې په نیمنځ کې چې دا کوم سیخ دی دا محور دی ځکه داسې یوه دایره فرض کړه داسې یوه دایره او دا خط فرض کړه دا سیخ دا خط فرض کړه نو په دایره باندې دوه نقطې خپل منځ کې میلاو کړي په مرکز باندې تېر شوی دی خو دا دی چې د کوری په حرکت باندې دا حرکت دې ته محور دی دا به رسټورا کې چې د ځمکې محور څومره دی او د ځمکې محور په کوم ځای کې دی او څومره دی دایره دایره چاته وایي دایره دا د نقاطو داسې مجموعه ده چې د هغې نه هره نقطه مرکزي نقطې ته په برابر مقدار وي دا وګوره دا د نقاطو مجموعه ده که نه او د دې نه هر نقطه مرکزي نقطې ته په برابر مقدار ده پر برابر مقدار ده تاسو وایئ څنګه دا د نقاطو مجموعه ده خو چې د کومې نقطې نه خط راکوږي مرکزي نقطې ته نو دا به دا ټول خطوط په خپل منځ کې برابر وي په اعتبار د ناپو سره نو دا د نقاطو داسې مجموعه ده چې د هغې نه هر نقطه مرکزي نقطې ته په برابر مقدار ده دا خو اسانه خبره کره څه ته وایي کره داسې سه بعدي کروي جسم دی سه بعدي درې بعده لري که نه طول هم لري عرض هم لري او عمق هم لري دا داسې سه بعدي کروي جسم دی کره هم ده کره تاو شی ته وایي تاو شی ده نو دا خو تاو شی دی سی اسانه پښتو کې ته مو تاسو ته نه دا داسې سه بعدي کروي جسم دی چې د دې په سطحه باندې هر نقطه مرکزي نقطې ته په برابر مقدار وي تعریف د دایرې او د کرې یو دی صرف دومره ده چې دا سه بعدي ده او هغه سه بعدي نه ده هغه بس یاره زه به ووایمه چې دا خو د نقاطو مجموعه ده دو خطوط چې جوړېږي دوه خطوطه نو طول به لري یا به طوله ورزن لري او عمق به نه لري دا داسې سه بعدي کروي جسم دی بل دا چې د دایرې سطحه نه وي او د کرې سطحه وي د پاسه چې دا کوم شی دی که نه دا سطحه ده دا داسې سه بعدي کروي جسم دی چې د دې په سطحه باندې موجوده هره نقطه مرکزي نقطې ته په برابر مقدار باندې د دایرې هر نقطه مرکزي نقطې ته په برابر مقدار وي او د کرې هر نقطه مرکزي نقطې ته په برابر مقدار وي خو د هغې سطحه نه وي او د دې سطحه وي مرکز د کرې یا د دایرې سنتر ته وایي او وي دا مرکز ته مرکز ولې وایي دا همې تاسو ته ویلي لأنه مغرز لساق الفرجة دا د پرکار د خپي د خخولو ځای د پرکار د خپي د خخولو ځای دی په پرکار باندې چې هلکه ته دایره وباسې په پرکار باندې چې ته کله دایره وباسې نو دا په دې بورډ باندې داسې ونښلي دا په دې بورډ باندې زه وګوره ونښلي نو پېښه به داسې کېده چې بېرته راوي د پرکار خپل چې کوم ځای کې خخه شوې ده دغه مرکز دی کوزري ته مرکز ځکه وایي چې دا مغرب دی دپاره د ساقو له خرجه نه
نعم السلام. قطبين د محور دو طرفونو ته قطبين وي. يرا د محور دو طرفونو ته یو دا سیخ دی او یو دا سیخ دی. یو طرف ته یو قطب وي او بل طرف ته بل قطب وي. لکه دې سیخ دوه طرفه وي. طرف اعلا ته قطب شمالي وي. دا تاسو ته ما ویلي چې دوه صوفې معلومه څنګه به معلومه د دې د وجې نه چې په دغو کې راځي په دې کې په مسلو کې راځي چې امام ته مقامخ ودرېدل په صف کې افضل دی. دې ښي طرف ته او بې کس طرف ته.